أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. نئے درس کی انشاءاللہ العزیز سورۃ مائدہ پارہ نمبر 7 رکوع نمبر 11 آیات نمبر 83 84 85 86 سلور آیاتونه چې نو هغه به لیکيږي. د نمخ کې شپږمه سپاره د الله جل جلاله فضل و کرم سره ختم شوله. کمې کوتاهي دي شوې الله دې هغه معاف کړي. اوس دې ځای نه چې نو هغه اومه سپاره هم د دې سره شروع کېږي. الله رب العزت دې دا په خیر عافیت سره اختتام ته ورسوي او دې کې چې څومره هم د الله رب العزت چې نو هغه اوامر دي پای دی الله پاک مونږ له عمل کولو توفیق نصیب کړي. څومره نواهی دي هغې نه دی الله پاک مونږ ته اجتناب بچ کېدلو توفیق راکړي. الله رب العزت فرمایي واذا سمعوا ما انزل الى الرسول او کله چې واورېدل دي هغه کلام چې کوم نازل شوی رسول الله صلی الله علیه وسلم طرف ته الله ترى اعینهم تو به وینې د دوی سترګې تفیض من الدمع چې هغه به ډکېږي د اوښکو نه. اوس دې متعلق یو واقع چې نو هغه پرون مونږ وویله چې کله نو هغه بیا دویمه قافلې هجرت وکړو حبشې ته لاړلو نو په هغې کې بیا هلته نو د مکې مشرکانو د طرف نه عمر بن العاص چې د هغه ته فاتح مصر ویلی کېږي وروسته بیا مسلمان شو ایمان راوړو او مصر الله رب العزت د هغوی په لاس باندې فتح کړو. دو او یو بل ملګری چې هغه هم ایمان راوړو نو دوی لاړل پس یو دوی ورته وویل چې دا زموږ نه را تښتېدلي غلامان دي. نو بیا ورله جعفر رضی الله تعالی عنه چې نو هغه جوابونه ورکړل. بیا دوی د حضرت عیسی علیه السلام متعلق چې نو هغه پوښتنه وکړله. نو چې کله د هغه متعلق پوښتنه وکړه نو پرونی درس کې مونږ ویلو هغې ورته جواب ورکړلو او د دغه جواب سره حضرات لیکلی دي چې حضرت جعفر رضی الله تعالی عنه ورته سورت مریم چې نو هغه شروع کړو. نو چې کله حضرت جعفر رضی الله تعالی عنه سورت مریم شروع کو نو نجاشي بادشاه د هغه سره چې څومره حضرات چې نو هغه د هغوی پادریان علما نیکان ناست ول هغه ټول چې نو هغه په جړا شول سترګو نه چې نو هغه اوښکې بهېدلې د هغې کلام د حقانیت د وجې. دویم چې نو هغې سره دا واقع لیکلی دی وایي کله چې نو هغه بیا حضور علیه السلام هجرت وکړو او مدینې منورې ته رالو نو د مدینې منورې د هجرت کولو نه وروستو بیا دغه نجاشي بادشاه چې نو یو قافله راولېږله په هغې کې 80 تنه کسان ولو چې په دغې 80 کسانو کې 2 کسان چې نو هغه د حبشې سره چې نو هغه تعلق ساتلو په هغې کې د هغوی درویشان علما چې نو هغه ول او باقي 8 کسان چې نو هغه د شام نصاره ول دی راللو. دی چې کله رالل حضور علیه السلام سره میلاو شو نو حضور علیه السلام دی ته سورت یاسین چې نو هغه شروع کو. سورت یاسین کې هم د حضرت عیسی علیه السلام او د هغوی چې کم کسان لیږلو نو د هغوی چې نو تذکره شوې وه نو دوی چې کله سورت یاسین واورېدلو د حضور نه نو د دوی د سترګو نه اوښکې چې نو هغه بهېدلې او دوی په دغه ځای باندې چې نو هغه وویل یقولون ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاهدین یا الله مونږ ایمان راوړی دی مونږ چې نو هغه ته ولیکې مع الشاهدین چې نو د ګواهانو سره یعنې څنګه چې امت محمدیه چې نو هغه دی دغه شانتې مونږ هم ایمان راوړی امت محمدیه کې چې نو هغه مونږ داخل کړي. بیا حضرات چې نو هغه لیکلی دی بیا د دغې نه وروستو کله چې نو هغه بیا جعفر طیار رضی الله تعالی عنه او د هغوی سره نور صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین چې نو هغه بیا هجرت کول او خیبر په موقع باندې راتلل نو د هغوی چې کله راووتلو نو نجاشي بادشاه اصحمه رضی الله تعالی عنه دغه شته قافله واپس لاړه نو د هغوی اسلام راوړو نور کسانو هم اسلام راوړو نو د هغه بیا د خپل زوی په مشرۍ کې چې د هغه نوم اضحا و
د اصحاب په مشرۍ کې چې نو هغه یو بل لوی وفد تیار کولو او وی تاسو لاړ شئ حضور علیه الصلاۃ والسلام له زما پیغام ورکړي او زما چې نو هغه د خبر دعوت وکړي او حضور علیه الصلاۃ والسلام ته وایي که هغوی نو زه به په خپله چې نو هغه هم حضور علیه الصلاۃ والسلام ته حاضري چې نو هغه وکړم. دوی چې راتلل نو بس د الله رب العزت نه چې نو هغه منظور وه. دوی چې کله کشتۍ ته وختل دریاب منځ ته رالل نو په دغه دریاب منځ کې چې نو هغه کشتۍ سیلۍ چې نو هغه راله او دغه کشتۍ چې نو هغه په دریاب کې ډوبه شوله. نو دغه کسان په هغه دریاب کې چې نو هغه وفات شول، شهیدان شول، ځکه ایمان چې نو د هغوی راوړه. نو الله رب العزت نو هغه دغه تذکره کوي اذا سمعوا ما انزل الى الرسول، کله چې دوی واوري هغه کلام چې کوم نازل شوی دی نبی علیه الصلاۃ والسلام رسول ته، ترى اعینهم تفیض من الدم. تفیض دا د افاضه نه ده او خلک وایي افجین فاض الاناء امتلأ الاناء، لوښی چې نه نو هغه ډک شو او دا لازمي خبر ده کله چې لوښی ډک شي نو د هغې نه بیا اوبه بهیږي. نو اصل کې تفیض من الدم دوی چې نو هغه سترګې ډکې شولې د اوښکو نه، نو چې سترګې د اوښکو نه ډکې شي نو بیا د هغې نه سیلان هم کېږي، څاڅې دي هم بهیږي دي همو. مما عرفوا من الحق، هغه چې وپېژندل دوی چې نو هغه د حق نه، یقولون ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاهدین وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق. د متعلق چې نو تفسیر خازن کې لیکلی نه وایي د دوی خوا چې نو هغه په دغه علاقې کې څه یهودیان هم پاتې کېدل. نو چې کله د مسلمانان بیا واپس راللو او دغه کسان ټول چې نجاشي بادشاه سره چې نو هغه د خلک ټول عیسایان د هغوی مسلمانان شولو. نو چې کله دوی ټول خلک مسلمانان شول د دغه یهودو والا پیغور ورکو چې دا تاسو څنګه اهل کتاب یې، ستاسو په خپل کتاب باندې څنګه ایمان دی، تاسو د دغه خلکو په وجه باندې چې نو هغه تاسو خپل دین خپل د پلار نیکه نو دین پرېښود، تاسو د هغوی دین قبول کړلو. نو دی ولا دغه جواب ورکو، هغه جواب الله جل جلاله په صورت د قرآن کې نو هغه راولېږلو. دوی ورته وی وما لنا لا نؤمن بالله، موږ له څه شوي دي، موږ چې نو هغه څه عذر دی موږ له چې موږ ایمان راوړو نه په الله باندې. وما جاءنا من الحق، سره د دې چې موږ ته نو هغه حق رالو، هغه حق چې د کوم زمونږ پیغمبر حضرت عیسی علیه السلام او دغه شانتي د هغه پیغمبر کتاب انجیل کې چې نو هغه موږ ته دا ویلی شو چې آخر کې به یو پیغمبر راځي په هغه باندې به تاسو ایمان راوړئ، دا به حق او سچ پیغمبر وي. نو اوس عذر څه پاتې دی چې موږ په دې باندې ایمان را نه وړو. ونطمع ان یدخلنا ربنا مع القوم الصالحین، او موږ د الله نه امید ساتو، زموږ د الله نه تمه ده چې الله رب العزت به موږ د دغه صالح قوم سره چې دی نو هغه جنت ته داخل کړي. فاصابهم الله بما قالوا، الله وایي چې نو پس بدله ورکړه، ثواب ورکړو دوی ته الله پاک په وجه دا هغه چې کم دوی ویلي ول، یعنې مو دوی دا وی ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاهدین، او د دوی دا کم جواب دی ورکړلو بما قالو جنات باغونه تجري من تحتها الانهار خالدین فیها وذلك جزاء المحسنین. الله وی دا بدله ده د هر نیکی کوونکي، دا بدله ده د محسنینو نیکی کوونکو. نو څوک چې هم نیکی کوي اعمال صالحه چې نو هغه اختیاري، الله رب العزت به دغه شانتي د هغه باندې انعام او احسان کوي. او څوک چې نیکی نه کوي اعمال صالحه چې نو هغه نه اختیاري، بیا به دغه سړی چې نو د الله رب العزت د ګریف او د الله رب العزت د عذاب مستحق کیږي. نو ځکه الله دویم آیات کې وسره فرمایي والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، هغه کسان چې د هغوی انکار وکړلو، کفر وکړلو او زمونږ آیاتونه چې نو هغې دروغجن کړل، د هغې ته د دروغو نسبت وکړو، اولئک اصحاب الجحیم. الله وی دا کسان چې نو هغه خاوندان د جهنم دي، دوی چې نو هغه دوزخیان او جهنمیان دي. جهیم هغه ورته ویل کېږي چې د هغې لمبې چې نو په اوچته ببره باندې راځي. دلته مراد د جهیم نه چې نو جهنم دوزخ دی، نو د دوزخ لمبې چې نو هغه به هم په بره باندې راځي. العیاذ بالله، الله زموږ د ټولو حفاظت وکړي. ځکه جهنم متعلق چې نو روایتونو کې راځي وایي کله چې دی نو هغه جهنم چپه ووهي لمبه راچورېږي، نو دا خلک به په دغه لمبې سره دای کې به دومره قوت او طاقت یې دا به بره چې نو هغه راشي. بیا چې کله واپس لمبه ښکته ځي نو دا به ښکته لاړ شي. واقع معراج کې تفصیلي چې نو هغه روایت هم تاسو اورېدلی چې به چې نو هغه هلته د یو تنور شانتې شکل او په هغې کې بربند چې نو هغه سړي او ښځې ولې او د هغوی چې نو لمبې سره به بر راختل چې راوتو کوشش به وکړو، لمبه به ښکته شوه، بیا به چې نو هغه ښکته لاړه. حضور تپوس وکړو دا څوک دی؟ وی دا هغه کسان دي چې هغوی چې نو هغه زنا کوي، دوی به چې نو هغه زنا کوله، دا د دوی د هغې زنا چې نو سزا ده. نو ځکه جهیم ویلی کېږي شغلې وهونکې لمبې وهونکې ورته، دلته مراد چې نو هغه جهنم دی. الله دې زموږ د ټولو حفاظت وکړي.
و اذا سمعوا او هر کله چې واورېدل دوی ما هغه کلام انزل الى الرسول چې نازل کړی شو پیغمبر ته رسول طرف ته ترى نتبوین اعینهم سترګې د دوی تفیض چې ډکیږي به من الدمع د اوښکونه مما په سبب د هغې عرفو چې پیژندلي دوی من الحق له حق نه یقولون وای ربنا ای رب زمونږه آمنا مونږ ایمان راوړی فاکتبنا پس ولیکه مونږه مع شاهدین د شهادت ورکوونکو سره ګواهي کوونکو سره وما لنا او څه عذر دی دا عذر معنی چې نه دا بریکټ معنی ده د آیات چې نو د لفظ معنی نشتی بګي اصل خدای معنی دغه ده وما لنا او مونږ د پاره سجل نو څه عذر دی دا عذر د قمانه بکرا بس پای سر معنی اسانيږي وما لنا او څه عذر دی مونږ د پاره لا نؤمنو چې مونږ ایمان را نوړ بالله په الله باندې وما او پاغه سجا انا چې راغلی دی مونږ ته من الحق له حقنا ونطمع او مونږ امید لرو ايدخلنا چې داخل بکړي مونږ لره ربنا زمونږ رب مع القوم الصالحين سره د قوم صالحانو نیکانو فاصابهم الله پس بدل ورکړه دوی ته الله پاک بما په سبب د هغې قالو چې دوی ویلو جنات باغونه تجري چې بهیږي به من تحتها الانهار لاندې د هغې نه نهرونه خالدین فیها همیشه وی په هغې کې وذلک او دا جزاء المحسنین بدله ده د نیکي کوونکو والذین واکسان کفرو چې کافران دي وکذبو او دروغجنې ګڼل بآیاتنا زمونږ آیاتونه اولئک دا کسان اصحاب الجحیم دوزخیان دي